السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو بیګا د شپې ناوخته خواجه سارا ذاکر اروپي کشکش جواد اروپي لیلا سره عزتمنو د شپې ناوخته پروګرام نه واپس راتلل. دا نتي عزتمنو یو کس نه ګاډو ده او شپږ کسان پې راټول شول. عزتمنو دغه خواجه سارا سره ظلم زیاتی کړی دی. د هغې نه بعد عزتمنو بیا یې وهلي دي، ټکولي دي، بیا یې پې ډزې کړي دي. راځئ مینوال موږ سره تاسو په دې ویډیو کې کتلی شئ چې ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نښان ووهئ چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو وروسته د دغه شانتې واقعه مخې ته راځي چې بیګا د شپې څنګه دغه خواجه سارا سره راغلی دی. وروسته عزتمنو خواجه سارا سره ظلم زیاتی کېږي، د دې مخنیوی نه کېږي. په پیل ځل باندې عزتمنو د دې خواجه ساراو قاتلان ګرفتار شو. دغه ملزمان دي. عزتمنو ملزمانو ویل چې زه په پروګرام کې زمونږ دغه خواجه سارا کشکش خواجه سارا زمونږ خوښ شولو او لیلا دوی ته مونږ په پروګرام کې ویلې چې یعنې تاسو مونږ غواړئ چې مونږ سره یاري دوستي وکړئ. نو مینوال د دغه خلک د یارۍ دوستۍ کول نه انکار کړی دی. دغه خلک کلي ته تللی دی او شپږ کسه ځان سره نور خو روان کړي دي چې دوی په کومه لار باندې تلل. عزتمنو په پېښور په شاهپوره کې عزتمنو دا واقعه مخې ته راغلې ده چې په شاهپوره کې ورته دغه شپږو کسانو ته ولاړو. دغه خواجه سارا عزتمنو راکوز کړي دي، ورسره عزتمنو ظلم زیاتی کړی دی. د هغې نه بعد یې بیا پرې ډزې کړي دي او د عزتمنو دغه خواجه سارا د خپلې دیانې نه تښتېدلي دي او ګاډۍ په ځای باندې پرېښي دي. په نږدې تاڼه کې یې راپورټ جمع کړی، سمدستي دغه تاڼې والا ورسره روان شوي دي او ګاډۍ ته هم عزتمنو غټ نقصانات ورسېدلي دي. عزتمنو دغه پولیسو بیا دغه شپږ ملزمان نیولي دي او اوس پولیسو سره دي چې دوی له دې اخر کومه سزا ورکړل شي. حتما سره خپل رایې لاندې په کامنټ کې شریکه کړئ. زموږ د عزتمنو تر نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلوماتو په اړه د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټلۍ نښان ووهئ چې هره یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.